دلیا او سپیشل علاپنامه د بیگ ټلویزیون ګرانولیدونکو ستړي مشي نن شنبه ده د کال 1409 نوی د کاب دویمه چې سمون خوري د کال 2023 د فبروري له شالې منیټې سره په موږ دې ساعت څو مهم خبرونه دا وایند زه مهم لا مشه هو سم بشپړ خبرونه یو کړی ماینده جاوزجان او سرپل پر لوی لاره باندې د افغان امنیتي ځواکونو لخوا کاشف او لمنځه وړل شوی دی دا جاوزجان د پولیسو ویان مسعود ندیم بیگ ټلویزیون ته وویل وسله والو طالبانو دا جاوزجان سرپل پر لوی لاره باندې یو ماین افغان ځواکونو ته د زیان رسولو لپاره ځای پر ځای کړی و چې د افغان ځواکونو لخوا کاشف او لمنځه وړل شوی دی دا افغان ځواکونو او وسلوالو طالبانو ترمنځ جګړه کې په فاریاب ولایت کې لس تنه وسلوالو ته مرګ ژوبلا اوښتې ده کریم یورش د فاریاب ولایت د پولیسو ویاند بیگ ټلویزیون ته وویل افغان ځواکونو د فاریاب ولایت په پښتونکوټ ولسوالۍ کې د وسلوالو طالبانو سره نښته ترسره کړې ده چې په پایله کې یې 15 تنه وسلوال وژل شوي او شپږ نور ټپیان دي په بغلان ولایت کې د وسلوالو طالبانو او افغان ځواکونو ترمنځ نښته کې 18 تنه وسلوال وژل شوي او ټپیان دي احمد جاوید بشارت د بغلان د پولیس ویاند رسنۍ ته وویل افغان ځواکونو د بغلان ولایت په مرکزي ولسوالۍ په دهنغوري سیمه کې د وسلوالو طالبانو سره جګړه ترسره کړې چې په پایله کې 18 تنه وسلوال وژل شوي او نور ټپیان دي وسلوالو طالبانو لا د دغې پیښې په هکله رسنۍ ته څه نه دي ویلي څلور کړۍ ماینونه د هیواد په درې ولایتونو کې د پولیسو لخوا کشف او خنثی شوي دي د کورنۍ چار وزارت په خبره شوې خبر پاڼه کې راغلي پولیسو د یو لړ ځانګړو عملیاتو په ترڅ کې د هیواد په کندوز فراه او هرات ولایتونو کې څلور کړۍ ماینونه کشف او له منځه وړي دي وسلوال طالبان تل د ماینونو څخه په افغان جګړه کې ګټه اخلي ګرانو لیدونکو دا وو تر دې دمه د افغانستان سیمې او نړۍ څو وروستي مهم خبرونه تر بیا هم په لاس پارم د خدای په امان